ادبي انزور د شرق راډیو تلویزیون او نرګس اف ام ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د ادبی انزور د خبرونو ل لړۍ څخه مدرته دا ځل د نارنج ګل د دودیز مشایری ثبت کړي بڑا خوخه کړي هله د چی دغه لړۍ تر پای را سره وګوري وایوري او خوخه مو همشي ادبی انزور وای ته هم وای زهم نه په ما کې نه په تا کې ده بیان واخر دا په سات په چا کې ده دا خاوره د مور زموږ او دا نظام د پلار په هیڅ نه چې دا مور ګرمه بولو او نه مو په دادا کې ده بیا نو اخر دا پسات پچا کې ده حق به وایو حق به منو تل به ترې دفاع کوو موږ تاوان موندلې ځان ښودنې او ریا کې ده بیا نو اخر دا پسات پچا کې ده او وایي دا عالم په څه او دلته سي دا عالم په څه فکر د شاعر چې په مجنون او په لیلا کې ده بیا نو اخر دا پسات پچا کې ده او غټ غټ زورور به ورته ګوته په خوله پاتې شي څومره زور چې دی نظام کې ښځې او مولا کې دی بیا نو اخر دا فساد په چا کې دی غټ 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 زورور به ورته غټ غټ زورور به ورته ګوته په خوله پاتې شي څومره زور چې دی نظام کې ښځې او مولا کې دی بیا نو اخر دا فساد په چا کې دی او شته دی مجازات هم مکافات هم خو په دې ډول دا کار هم یو څه د روابطو په رڼا کې دی بیا نو اخر دا فساد په چا کې دی او ښه به اصلاحات راولو ښه به فساد ختم کړو خبا اصلاحات راولو خبا فساد ختم کړو هر سړی قصه کې د چوکۍ او د تنخواه کې دی بیا نو اخر دا فساد په چا کې دی او یو د کې ولس دی وازه خوله ورته حیران پاتې یو د کې ولس دی وازه خوله ورته حیران پاتې خلک ګوته غلو ته نیسي او غله وایي بادشاه کې دی بیا نو اخر دا فساد په چا کې دی او نخه به یې ووایي د چا دی چې ورکړمه نخ به یې ووایي د چا دی چې ورکړم ما څه شی موندلی د پټي څنګ ته ګیا کې دی بیا نو اخر دا فساد په چا کې دی او ځکه د سایم شعر ته خلک شول مسکی مسکی لږ معمولي مرچ اچولی په حلوا کې دی بیا نو اخر دا فساد په چا کې دی ادبی انزور د خیال دره کې لټوم هسې ورکه غاړه چې د ارمان ستره نړۍ کې وي ملکه غاړه یار رښتیا قدر ته ووایه منه جوړیږي یار رښتیا قدر ته ووایه منه جوړیږي زما ځیګه ځیګه لاسونه ستا نازکه غاړه ستا په مستۍ مننه یار رښتیا قدر ته ووایه منه جوړیږي زما ځیګه ځیګه لاسونه ستا نازکه غاړه ستا په مستۍ کې حماسې مې د نکله هودي پرې به د نږ د مباسینه تر اټکه غاړه مننه ستا په مستۍ کې حماسې مې د نکله هودي پرې به د نږ د مباسینه تر اټکه غاړه د بل چا راج په ځان منلی نشي دا دلیل دی د بل چا راج په ځان منلی نشي دا دلیل دی جنگ او جګړې ته پښتانه ورکوي ځکه غاړه زه د هغې ورځې په تمه زندگی کوم چې زه د هغې ورځې په تمه زندگی کوم چې کله به ورکړي زما مینه او ستا کرکه غاړه د پسرلي او د خزان کې صلاح هغسې ده لا یې ورکړې نه ده یو بل ته رکه غاړه ډېره مننه ادبی انزور د بابا د غره لمن کې د البنګ په شنه چمن کې سور سالو شمال خپور کړی چې لاله وي په خوتن کې رمې پیایې په درو کې دا د هسکو غرو سرو کې د پاولیو آواز اورم د اوبو په فوارو کې چې نسیم د سهار خپور شي ترګمې ترې لور په لور شي د ګودر لارۍ ساري د خوبانو سور مشهور شي د شپونکي د غږ د شپونکي د غږ شپېلۍ هره خوا پلنه کېږدۍ د ګلونو نه کوچۍ ډکه کړې ده ځولۍ د خزان باد را چلیږي کېږدۍ هره خوا نړیږي دا د کوم ظالم د لاسه غوټې هر خوا املاوې کېږي نغري کې انګار نشته د ګلرنګو سنګار نشته شپېلۍ ده کڼه شوې تاترو کې افشار نشته د لونګو امیل وشلید
دغمه اوس جیل نشته دا دغال عمل وشلید په باغچه کې چمبیل نشته زمریانو کډه وکړه سورلندیانو ګټه وکړه اوس باورا پر ګلو ګرځي بلبلانو کډه وکړه دا سوک شانت خزان دی د مجنون سره گریوان دی تور لخل پورته کیږي د اغیار د زړه ارمان دی نه پیتاوی نه جارګی شته نه د کرتو تور دیګی شته نه خانک د جوارو ښکاري نه د ښکلو تور پیکی شته ناهیلي کې ناکامي ده تحمل کې کامیابی ده هر میګی چې وزر وکړي ور پر برخه بربادي ده د سهار پیغام به راشي د طبیعت نظام به راشي بیا کږدۍ په تا کې پلنې د عالم ګلندام راشي ادبي انزور دروغ وایم غیبت کوم سیاست کوم غلا له مجبوریت کوم سیاست کوم دروغ وایم غیبت کوم سیاست کوم غلا له مجبوریت کوم سیاست کوم نرازما سپید پنجابی ما نرازما سپید پنجابی ما جنگ په غنیمت کوم سیاست کوم ارڅ را تپلار نکنه پاتې دي ولی به زحمت کوم سیاست کوم بیا پارزختونو معامله کوم بیا پارزختونو معامله کوم بیا هم مصلحت کوم سیاست کوم زه چې د وطن خبره وکړم زه چې د وطن خبره وکړم کوپر ته خدمت کوم سیاست کوم پاڅم د یو ځمکه په بل خرڅه کوم پاڅم د یو ځمکه په بل خرڅه کوم لوبې په دولت کوم سیاست کوم مراکو ماته د خولې واک خدایا مراکو ماته د خولې واک خدایا بیا خو بغاوت کوم سیاست کوم نن سبا مې بله بوختیا نشته دی نن سبا سیاست کوم سیاست کوم مشره ما خبرې ته پرېږدي کنه ښه ډېر دې عزت کوم سیاست کوم خلک مې اکثر مخالفت کوي خلک مې اکثر مخالفت کوي مینه محبت کوم سیاست کوم ښکلو ته بیخي د ټینګې نه یم ښکلو ته بیخي د ټینګې نه یم کله چې جرأت کوم سیاست کوم څو پورې چې خلک غولولی شم زور په ټول قوت کوم سیاست کوم څومره ګړنګونو نه غورځېږم څومره حماقت کوم سیاست کوم ادبي انزور سکندر راغی په څرک ترې تیر شو انګریز چې نیت ور بد کړ بخت یې اندېر شو روس چې لستونی تیر کړ ورته ګنډېر شو ته خو یې په خوا کې پروت وې شاهد د ټولو صحنو ولې چې توره باورا له تا نه هیر شو چې پر وچو وچو للمو د رحمت راښکی باران شي چې د غرونو پر سرونو هر یو ګل زما جانان شي د ملالې ژبه وایي هر بلبل راته افغان شي د غاټولو غوټۍ راکړه ته یې لپه کې دعا شه راشه راشه پسرلیه پسرلیه راشه راشه ټول سوي دي سپرلیه په بمونو کتابونه ماشومانو ته مې غواړم د ګلونو کتابونه دا د سولې او د امن د فکرونو کتابونه د تیارو پر توره دړه د رڼا الف و باشه راشه راشه سپرلیه پسرلیه راشه راشه بیا اجمل خټک وایي چې
دا د غیرتونو ډکه خاوره ګل کېدل غواړم غواړي دا د شاذلمو خاوره مستیو ګډېدل غواړي شین خالۍ ملال سترګې مسېدل غواړي دا کلی بانډې لکه باغونه غوړېدل غواړي راشه چې راځې نو د پښتو په قدم راشه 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 پسرلیه راشه راشه ادبی انزور پتا سو لیکم وایا نارنج گلاب سرن دا لازما د ژوند غزلا بارود نظام می واک د زړګي وړې نمې واخس خون لګل نل بلبلا نو ساند ساند می د ژوند شیبا شیبا دا او دا تن پتال می نرازی بدلا لیوی جنازی نیم موزگار شوی پوگو لکلی راوڑی مختبلا دیوی جنازی نیم موزگار شوی پوگو لکلی راوڑی مختبلا دسرو شنڈو شنو خالو نمی تو بدا خوچی تو پوینو سر موے کابلا او ہجران بیاد گران وطن لغم جالی کنتا سوی سوری وکڑی بلبلا ٹوپک رواخلم دورور مرگ پسی مرچل تلارشم توپک رواخلم دورور مرگ پسی مرچل تلارشم کنا میلا دا ننگ رہار کی نارنج گل تلارشم دا نارنج پین گل پسرو وینوی چالڑلے پکم پردی باندی داوا لاریک خپل تلارشم کنا میلا دا ننگرہار کی نارنج گل تلارشم نو چوک میں ڈولی تو دروی اسوک میں دمڑی کٹتا سوک میں ڈولی تو دروی اسوک میں دمڑی کٹتا آغا ورور و پالم خدایا کدا بل تلارشم کنا میلا دا ننگرہار کی نارنج گل تلارشم ٹوپک رواخلم دورور مرگ پسی مرچل تلارشم کنا میلا دا ننگرہار کی نارنج گل تلارشم د نارنج پین گلا پسرو وینو ای چالڑلے د نارن سپین ګلاب سرو وینو یې چالړلې پکم پردی باندې داوا لری خپل تلارشم کنا میلا دا ننګرهار کی نارنج ګل تلارشم هوګ می دراند نارنج ګلا چې سوغات کی وړم هوګ می دراند نارنج ګلا چې سوغات کې وړم د سوغو خو بوی تریخیږي چې کابل ته لاړ شم کنا میلا دا ننګرهار کې نارنج ګل ته لاړ شم ټوپک راواخلم د ورور مرګ پسې مورچل ته لاړ شم کنا میلا دا ننګرهار کې نارنج ګل ته لاړ شم ادبی انزور دازه توکم
مسافر د څو ورځو ستا په کلي کې بې کوره مېلمنه یم. کوربه نه شومه هېڅکله، تل مدام مېلمنه اوسم، خو زه څوک یم ته پوهېږې؟ زه ډیوه یم، زه تودوخه یم، ګرمي یم، زه کټوله رڼایي یم. ستا بې روحه سړه خونه بې له ما د مرګ زندان دی. تا لا نه یم پېژندلې، زه نالوسته یو کتاب یم. تا لا نه یم پېژندلې، زه نالوسته یو کتاب یم. یو جذبه یمه خاموشه، زه دې نه یمه شمېر کړې په قطار کې د وګړو. تذکره هویت مې نشته، تذکره هویت مې نشته. زه پیل یو انسان یم، دا زه وایم. بیا نو وایم چې زه څوک یم، لاروی د کومې لارې. زه کوچه یم؟ نه، زه کوچی نه یم. ګمان نه کړم که کوچه یم، خو کډواله خامخا یم. د سور سوري پسې ګرځم، د ډوډۍ درک مې نشته. څو په خېټه زه مړه شم، ماشومان مې څو ماړه شي. دا کوچیان تر ما ډېر ښه دي، ازادي لري، خپلواک دي. دا کوچیان تر ما ډېر ښه دي، ازادي لري، خپلواک دي. خو زه څه یم؟ لامره یم، فیصله مې ستا په لاس ده، ستا په ګوتو وهل کېږم. خو زه څه یم؟ لامره یم، فیصله مې ستا په لاس ده، ستا په ګوتو وهل کېږم. ستا له کوره شړل کېږم. ته ویښته زما شکوی شې، ته زندۍ را اچوی شې، په هر ډول مې رټی شې، په هر ډول مې رټی شې. تا ته هېڅ ویلی نه شم. خدای زه ولې شرمنده یم؟ راته ووایه جانانه، زه د خدای که ستا بنده یم. زه هم ستا په شان انسان یم، نه پوهېږم چې دا ولې. نه له کوره بهر تلی شم، نه له نرخه راوتی شم، نه له خاره بهر تلی شم. نو زه ولې تماشا یم؟ که کوڅه کې قدم ږدمه په حیرت راته ټول ګوري. پس پسی شي ګنګوسی شي. وایي څوک ده؟ د چا لور او د چا خور ده؟ هغه ځان ته به نر وایي دا چې ښځه د کوم کور ده. اوف توبه دا نو غیرت دی چې د ښځه د چا ووځي له کوره. ښځه څه ده؟ یو پیغور ده، یا د کور ده، یا د ګور ده. چې له تا ځینې دا واورم، خپه نیولې شم او تره په زړګي باندې ټپي شم، په بدن ټوله زخمي شم. دا د ژبې ګزارونه لکه غشي په ما راشي، بې وسي مې لاسه واشي. بیا له ربه ګیله راشي، هیلې هیلې ارمانونه زما ټول تالا والا شي. دریغه دریغه ژړا راشي. بیا په زړه کې وایم، خدایه دې بنګانو ته دې ګوره، ما په بیه باندې واخلي. بیا په زړه کې وایم، خدایه دې بنګانو ته دې ګوره، ما په بیه باندې واخلي. بیا مې وساتي پنجرو کې، په څلورو دیوالو کې. زه بې وسه ورته ګورم، دی غوسه کې راته وایي، ښځه څه ده؟ څه ده؟ یاد کور ده، یاد ګور ده. نو زه څوک یم؟ تش لوبغاړی یم د لوبو. زه یو غږ یم، یو تصویر یم، زه هنر او هنرمنده. خو زما ګوتې پرې شوي، څه پرې نشم جوړولی، څه پرې نشم لیکلی. دا هم زه، دا مې ژوندون دی. نو زه څه یم؟ کمره یم، که بنده یم، که پنجرو کې یم ایساره. زه له چا نه ګیله وکړم؟ څه بې وسه یمه، خدایه بس له تا مې ګیله کېږي. توبه خدای ته ویل کېږي. لږ خو ماته هم غوږ کېږده، لږ زما زارۍ هم واوره. له دې ژونده مې توبه، بس له تا نه مې ګیله ده. څو چې سترګې غړومه، هرې خوا ته توره شپه ده. خو چې ځان ته مې لږ پام شي، نو زما د ځوانۍ فصل کډه وړي وي له مانه. زه بې کسه، زه بې وسه، لا ایساره د پنجرو یم. بس قوت خپل زړه ته ورکړم، سره ونړوم واړه د ستم ټول دیوالونه. زولنې کړم ټولې ماتې، او پنجرې دانه دانه کړم. کرکه لرې کړم له ځانه. اوس پوهېږم چې زه څوک یم. زه د شین آسمان باران یم. اوس پوهېږم چې زه څوک یم. زه د شین آسمان باران یم، نه طوفان یم، نه سیلی یم، نه ورانی کړم. بس رحمت یم، راورېږم. للمې شاړې ځمکې زما له فیضه زرغونېږي. درته وایم چې زه څوک یم. زه په تا پورې تړلې یو مقام یم. زه رڼا یم، زه ښکلا یم. زه د لمر او سپوږمۍ دواړو یو زیرمه، یو ذریعه یم. یو انسان یم خو بې وسه مې مبوله. یو انسان یم خو بې وسه مې مبوله. ځکه زه مریم د عیسی مور یم. ځکه زه مریم د عیسی مور یم. هاجره د اسماعیل او آمنه د محمد مور. خدیجه یم، عایشه صدیقه یم. خدیجه یم، عایشه صدیقه یم. رابعه یم، رابعه یم، زرغونه یم، زینبه او ملاله د غرزنګونو. زه ناهیده د رزمونو. زه د سولې ښکلی غږ یم. ها موجوده یم د ځمکې چې د ویاړونه زیږومه. ستا شمله او پت ساتمه. او زه ستا د ژوند ملګرې. زه رحمت یمه، رحمت یم د خدای. زه رحمت یمه د خدای له لور راغلې. هر ګړۍ کې ستا د عمر لکه سیوری درسره یم. که د کور یم، که د ګور یم، زه ستا خور یم، زه ستا مور یم. ډېره زیاته مننه ستاسو پاملرنې. ادبي انځور.
مننه خواته نه ورځم رانه تختی رانه څنګه وهي لری نسترګک راته بیا ولی غنم رنگ وهي موږ چې په یو دم د چلم کافر ګڼلی یو موږ چې په یو دم د چلم کافر ګڼلی یو هغه وایز ناشته خپل لپی لپی بنگ وهي مننه موږ چې په یو دم د چلم کافر ګڼلی یو هغه وایز ناشته خپل لپی لپی بنگ وهي منم غاړه کوي د سرو دی هم غاړه کې خخکاری منم غاړه کوي د سرو دی هم غاړه کې خخکاری پرېږ د چټالۍ دی په ټټر باندې لونګ وهي او نکیږي توپیر وس د خيستا او د بدرنګ خار کې نکیږي توپیر وس د خيستا او د بدرنګ خار کې ګډ وډ کې ریمو نام خيستا او هم بدرنګ وهي مننه نکیږي توپیر وس د خيستا او د بدرنګ خار کې ګډ وډ کې ریمو نام خيستا او هم بدرنګ وهي نه یې رسی وسه د وکیل او کومندان په کس زکه خاروالی کراچی وان وهي ملنګ وهي مننه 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 نه یې رسی وسه د وکیل او کومندان په کس زکه خاروالی کراچی وان وهي ملنګ وهي او ناسوی پټیکا کې بیدار تل در حد ګل سره ناسوی بیدار ناسوی پټیکا کې بیدار تل در حد ګل سره کله چې څوک نوی همت مل سره نورنګ وهي ډیره زیاته مننه ډیره مننه ادبی انزور همي دادختي همي غرونه همي خار چورکړی دلته دیوانو زموږ ټول دار او مدار چورکړی همه دادخت همه غرونه همه خار چور کړی دلته دیوانو زموږ ټول دار او مدار چور کړی خورته ګورو وس مو نشته هیڅ کولای نشو خورته ګورو وس مو نشته هیڅ کولای نشو همدا یو څو داړه مارانو ننګرهار چور کړی اسکر طالب داعش کنور د لحد کندې ته ځي د دوی د ټولو وینې هماغې یوې ژرندې ته ځي او پلار سکروټی وی لمبی وی سړی خور هم ناس وی پلار سکروټی وی لمبی وی سړی خور هم ناس وی زما عسکر افسر پنره داسې دندې ته ځي غزل دی ایمان به مو د خدای د مینې شور واخلي یو وخت ایمان به مو د خدای د مینې شور واخلي یو وخت او بام به د نړۍ د عشق په زور واخلي یو وخت ځلیږي به پولۍ زموږ د زړونو د آسمان ځلیږي به پولۍ زموږ د زړونو د آسمان دا ستوري به د لمر د نور ټکور واخلي یو وخت ریبي به پرې تېره تېره سرونه د ازغو ریبی به پرې تیره تیره سرونه د ازغو ګلبوټي به د سرو ګلپاڼو لور واخلي یو وخت او خوړلې بیړۍ د ډیرو هیلو دې سپو خوړلې بیړۍ د ډیرو هیلو دې سپو د ظلم بدالوی سمندر اور واخلي یو وخت او ورخیږي به د ستورو پر غونډیو په چارګام ورخیږي به د ستورو پر غونډیو په چارګام د هیلو ښکیل اسونه به مو تور واخلی یو وخت دا وخت به ورته ورته راوړي دیو تړلی لاس دا وخت به ورته ورته راوړي دیو تړلی لاس مظلوم به په سپیډو ترې خپل پور واخلي یو وخت او مننه ارمان هاشمی برونوی داستا کوڅې ارمان هاشمی برونوی داستا کوڅې هر لاس کې به ډیوې درته څلور واخلي یو وخت ډیر مننه ادبی انزور ډیرو درنو او قدرمنو اوریدونکو هیله ده چې د نارنج ګل د دودیز مشاعري بیلابیلې برخې را سره تر پایه پورې وګوري او دغه برخه مو خوښه شوي نو تاسو په لوی خدای سپارم ښه وختونه ولرئ ادبی انزور